نو اول رب العالمین آدم علیہ السلام پیدا مختلف قسم خوری اغی را جمع کړلیو اغا بیا تینا خټه جوړه کړله بیا وچه شوله چې خټنګې پیدا کو نو رب العالمین تینا آدم علیہ السلام جوړ بیا علماء وایي د هغې خټې نه لږه خټه پاتې شوله چې رب العالمین تینا آدم علیہ السلام جوړ که نو د هغې خټې نه رب العالمین کجوره جوړه کړله چې کومه خټه د آدم علیہ السلام د خټې نه پاتې شوله هغې خټې نه الله کجوره جوړه کړله نو ځکه دې کجورې ته اوس عربۍ کې عمه وایي عمه په عربۍ کې د سړي د پلار خور ته وایي یوه د مور خوري هغې ته خاله وایي ترور یوه د پلار خوري هغه هم تروري خو هغې ته عربۍ کې عمه وایي عمه د پلار خور او خاله د مور خور نو دې کجوري ته ځکه عمه وایي چې دا زمونږ او ستاسو ترور ده دا د آدم علیہ السلام نه خټه پاتې شوله او د هغې نه الله کجوره جوړه کړله نو کجوره زمونږ او ستاسو د پلار خور ده دا زمونږ ترور ده ځکه دا کجوره فطرتي طور د هر چا خوښوي دې سره زمونږ هغه رشته د تروروالی پرته ده نو دا زمونږ ترور ده ځکه عربۍ کې دې ته عمه وایي کجوري ته ځکه ورسره زمونږ فطرتي بینی کجوره د هر چا خوښوي چې کله آدم علیہ السلام رب العالمین پیدا که نو علماء وی آدم علیہ السلام خپو جنت تے او آدم علیہ السلام خپا دے رب العالمین آدم علیہ السلام تو وی ولی خپای آدم علیہ السلام ورتوی یوازی ملګری می نشته دی نو رب العالمین پی پرکاری راوستله چې آدم علیہ السلام پاسېدو پرکاری نه برابرېدو نو رب العالمین ته حوا علیہ السلام پیدا کړي وه دی د ضلع ایسر نه پیدا شوله د چپې پختۍ نه حوا علیہ السلام جوړه کړې ده دی وجینا علماء وی دا د ضلع ایسر نه پیدا ده دا پختۍ چی دا کږی کږه نو حدیث مبارک کې راځي په دې ښځه کې به هم څه نه څه کوږوالی یي که ته مکمل سیده کوي نو سیده به یې نه کې خو ماته به یې کي دا بالکل نه سیده کېږي دې کې هغه کوږوالی به دا د ضلع ایسر نه پیدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د دواړو جهانو سردار فرمائی وی پیدا تینا اخلاو دا لگ ډیر کوږوالی به پکې دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نو آدم علیہ السلام رب العالمین د خاورې نه پیدا کو او حوا علیہ السلام د آدم علیہ السلام نه پیدا کړله نو دا فطرت دی چې یو کس د کم سیز نه جوړي د هغې سره به یې مینه وي دا پلار مور ولې د سړي ډېر خوښي ولې د ده د پلار نه ښکلي سپین روبي په دې کلي کې نه دي خدای د هغې نه پیدا دی ځکه یې ورسره مینه ده که نه مور ولې خوږه ده خدای تې پیدا دی که نه نو د آدم علیہ السلام اصل خور شولا نو د نارینه اصل خور ده او د ښځې اصل نارینه دی ځکه بیبي هوا د آدم علیہ السلام نه پیدا نو د دې وجې نه د سړي به ډېره مینه د پټو سره د جیدادونو سره یې ډېره مینه د ده اصل خوره ده دی د خورې نه پیدا دی او د بیبي به ډېر محبت د خاون سره ځکه د دې اصل دا دی او د نارینه اصل هغه خوره ده
نو تاسو لیدی نه سړی کو هر څومره بوډا شي خو د پټي پوله تې خطا کېږي چېرته وایي مونځ رانه ګډوډ کېږي مولي صاحب نو څه چل وکړمه مونږ وایو زه څومره چې ویلی شي نو هغه وایه نو پوله تې نه خطا کېږي او مونځ تې ګډوډ کېږي دا چې نو دا ولې دا د اصل چې دی دا خوره ده نو د ده به فطرتي طور د دې سره مینه ادي بیبیانو نه یې تپوس وکړئ دې ته د خپلو پټو پتم نه چې زمونږ پټي څومره دي څومره جایداد خو دی نه په دې کې انټرس علي دا خاون ورته د ټولې دنیا بادشاه ښکاري نه ټوله نظر د ښځې چې هغه په خاوني د ده نه تاویږي او د سړي ټول نظر چې دی هغه په جایداد او په پټو کې پروت نو ځکه د نارینه اصل چې دی هغه خوره وه او د بیبي اصل چې دی هغه چې دی هغه نارینه دی دې وجې نه علما وایي هم وایي د بیبي مینه به د خاوند د مینې نه سیوی ځکه د دې اصل دا خاون او نارینه دی او د سړي مینه به د پټي سره ډیره وي دی به په جایداد باندې ډیر مین وي ځکه چې د اصل چې دی هغه خوره ده نو رب العالمین آدم علیه السلام د خورې نه پیدا کو خپو نو رب العالمین ورله جنت کې بیبیم پیدا کړله وجعل منها زوجها الله پیدا کړله د دنه د دې نفس نه زوجها بیبي د هغه بیبي تینه پیدا کړله لیسکن الیها د پاره د دې چې د آرام حاصل کی الیها د دې بیبي سره نو علما وایي د بیبي اصل مقصد چې دی هغه آرام او سکون دی چې خاون زندگی به د آرام او د چین او د سکون شي دا اصل مقصد دی د بیبي چې خاون ته به آرام او چین او سکون رسیږي مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه دا حکیم الامت دی بهترین عالم تیر شوی حکیم الامت د امت ډاکټر دی ډاکټر اشرف علی تانوی رحمت الله علیه وایي چې یو سړی واده شته دی او دته سکون نشته دی نو دې ځان له د بل واده تلاش وکړي ځکه د بیبي مقصد چې دی هغه نه دی پوره شوی د بیبي مقصد د خاوند د بیبي نه دا دی چې دته به سکون راځي او دته سکون او آرام نه دی راغلی نو دی ځان له بل ځای بله بیبي تلاش کړي چې دی کې سکون نشته دی به ستړی دته به تکلیفي خو چې کله دی کور ته راشي نو دته به آرام او راحت او سکون راشي نو نن سبا معامله لږه الټه شوې ده وجه دا ده چې خاون کور ته راشي او کینی نو بیبي ورته ړومبې د ټینشن هغه خبرې وکړي چې کم جنګونه منګونه شوي او یا سوړه مالګه مساله کور نه وي نو ړومبې ورته هغه خبرې وکړي نو دی که لږ ستړی نو ښه هغه ټینشن سیوا شي ښه ورته ټینشن سیوا شي نو دا خبرې پکار دی خدا لک په قلاره پکار دی اول د هغه د چای د اوبو غور پکار دی د هغه د آرام غور پکار دی اول د هغه نه تپوس پکار دی بار خود ته څه تکلیف نه دی رسېدلی څه ټینشن خود ته نه دی رسېدلی د هغې نه پس د ته خبره کول پکار دی حدیث مبارک کې راځي وایي دا د جنتي ښځې صفت دی چې کله ورته خاون نظر وکړي نو دی به خوشحاله شي دا د جنتي ښځې صفت دی چې خاون ورته نظر وکړي نو دی به خوشحاله شي دته به آرام او سکون راشي نو د ښځې مقصد هم دا دی لیسکن الیها چې دته سکون راشي چې کله د کور ته راشي نو دته به آرام او سکون راشي علما وایي چې ښځه واده شوي لا نه نو په دې باندې ړومبې حق د مور او پلار دی خو چې کله د دې واده وشو نو په دې باندې ړومبې حق اوس د خاوند دی د مور او پلار حق وروستو دی د خاوند حق مقدم دی په دې ښځه باندې او د دې نه به د خاوند د حق تپوس هم کېږي علما وایي
قیامت کې به د ښځې نه د ټولو نه ړومبی تپوس د څه کېږي عن صلاتها د مانځه په باره کې به تې اول تپوس کېږي د ښځې نه نو زنانو فرض منځونو کې ډېر کوشش کوئ دې کې سمجوتې د چا سره مه کوئ مه د وړوکي سره او مه د خوراک او د کور کار دا د مونځ سره مه برابروئ د فرض مونځ تپوس په در نه ړومبی کېږي نه دې دا خاون خلاصولی شي او نه دې دا بچي خلاصولی شي چې کله د فرض مونځ مطالبه در نه اول وشي د ټولو نه ړومبی به د فرض مونځ مطالبه چې ده هغه د ښځې نه کېږي نو فرض منځونو کې ډیر کوشش کوئ اکثر زنانه منځ کوي خو بې ټیمه یې کوي پته ورته نه وي په ټیم باندې خپل منځونه کوئ چې اذان وشي وخت داخل شي وایي ړومبی به منځ کوم او بیا به د کور نور کار کوم ځکه ما نه به الله قیامت کې ړومبی د منځ تپوس کوي او چې د منځ د تپوس نه فارغه شي نو دویم تپوس چې دی عن بعلها هغه بیا د خاوند دی دویم تپوس په ورځ د محشر د بیبي نه هغه به د خاوند په باره کې تپوس کی مانځه پسې متصل عن بعلها د خاوند باره کې به ته الله تپوس کوي د دې نه بله غټه خبره شته دی علما وایي احادیثو مبارکو کې راځي چې د خاوند اجازت نه وي نو ښځه به نفلي روژه نه نیسي چې د خاوند اجازت ورته نه لیسکن الیها د پاره د دې چې دته سکون حاصل شي دا بیبي مولدې د پاره پیدا کړل نو د واده مقصد چې دی هغه عفت دی هغه پاک دامني ده هغه سکون دی د دې علما وایي چې واده سړی کوي نو نیت ته دا کوي چې ما ته به پاک دامني حاصله شي ما ته به حیا حاصله شي ما کې به عفت او پاک دامني پیدا شي نیت د واده دا پکار دی نو خلق څه وایي مالدار ځای کې کوم وایي چې لږ غوړ شو ورسره وایي مالدار دی چې مونږ ورسره لږ مالدار شو حدیث مبارک کې راځي چې چا په دې نیت واده وکړه چې دا مالدار دی زه به ورسره مالدار شم ویلی به ښه غریب شي دا نیت به نه کوي په واده کې به نیت د عفت او د پاک دامنۍ کوي نو لیسکن الیها د پاره د دې چې دی آرام حاصل کړي د هغې سره فلما تغشاها نو هر کله چې هم بستري وکړله آدم علیه السلام ها د دې خپلې بیبي سره او یا کتینه مراد عام خاون او ښځه شي نو کله چې خاون هم بستري وکړله د خپلې بیبي سره حملت حملا خفیفا نو دا حامله شوله په حمل سپک سره الله حمل راوستو په ګېډه باندې دا اوس اولنی حمل دی پتم نشته دی نو اول کې لا حمل سپک دی نو فمرت به نو دا به ګرځېدله را ګرځېدله به د دغې حمل سره یعنی سپکو نو ګرځېدو را ګرځېدو کې به ورته تکلیف نه و ابتدایي دور و فلما اسقلت نو هر کله چې درنه شوله د حمل ورځې ډېرې شولې نو درنه شوله دا مور ته څومره تکلیفي بیا سبا دا بچې د دې مور نافرماني او دې مور ته کنزل کی او دې مور ته وایي تا ما دپاره څه کړي دي وي تا ما دپاره څه کړي دي فلما اسقلت دعوا الله نو کله چې دا درنه شوله دعوا الله نو سوالو کو دې دواړو ربهما د خپل ربنا ځکه چې دا اولنی حملونو دي ته خو پته نه وه څه به پیدا کیږي نارینه به یي زنانه به یي څه به یي نیمګړی به یي پوره به یي بدبخته به یي نیکبخته به یي څه معامله به پیښیږي مخې ته نو دعوا الله ربهما نو دې دواړو دعا وکړله سوال یې وکړو د خپل رب نه وی لئن آتیتنا صالحا
کچریتا مونږ تراکو قسم دے کچری تاراکو مونږ ته صالحن روغ رمټ بچے دے را تراکو لنکونن من الشاکرین نو خامخا بمونږ د شکر گزار بندیانو نشو کتا مونږ له یو روغ سالم بچے راک نو مونږ به الله ستا ډیر شکر ادا کو. نو علما وایي چې کلم بی بی حامله شي نو ښځه او خاوند دې دعا غواړي څه پته لګي څه به پیدا کي او الله تمام روغ بچے راکي څه پته لګي که ناتمام بچے پیدا شي نو دې دا لکه او د جینۍ په فکر کې دی دا دعا کوه الله روغ راکي تمام راکي د انسان نه انسان پیدا کیدل دي